خو دې اخونزاده ته تاسو دا ووایئ چې تا داود شاه له په کوم ځای کې 1.5 لک روپۍ ورکړي دي او تا له داود شاه علي شاه کوم ځای ته دروستې ده دا چې هر چا والی وی به زه پرې خوشحاله وم. زه ته کلمه دا تېرومه چې لا اله الا الله محمد رسول الله که زما دا په زړه کې وه چې زه تا قصدن آمدن یادومه نو ما د خدای تباه و برباد کی. چې شرم راځي زه څنګه جانبي بما زه د هغې تپوس نشم کولی. اخونزاده سید محمود صاحب د پاکستان ځان دی په پاکستان باندې خپل وخت خراب کړی دی. د اول ورځ اخونزاده محمود سید صاحب چې دی هغه ډېره بېدردۍ سره هغه کې زموږ څه وروڼه دي پاکستانیان خیر دی والی به یې خو دا ویډیو به نه جوړولی دومره بېوقوفه هم زموږ ده هغه ټریول ایجنټانو دا خیرماران دا ګروپ میپ والا چې کوم هغلته دي هغلته هم دا ذهن شروع شوی په پاکستان باندې ډېرې کنځلې اورېدلې دیر یو پښتون د اعلی خاندان نه تعلق لرلو والا دی تر اوسه پورې ما اخونزاده صاحب ته هیلو نه دی کړی ولې چې شرم راځي زه څنګه جانبي بما چې زه د هغې تپوس نشم کولی چې چا ته مورې میک اوچت کړی دی اخونزاده صاحب له راغلي او د دې ځینې کې یو خو دلته روپۍ وال میکونه دي یو 2 روپو والا میکونه هغلته ناست په څوکیاره خدای هم غر که تپوس یې مه کوئ څه چې اوس روشو هغه اوس څه دې تپوس ته په کیمره سره راځي دا کیمره اوچته کړه او پاکستان امبیسۍ له لاړ شه هغه ګرځي را ګرځي څه چې کېده هغه خو څه شو دا کیمره اوچته کړه د امبیسډر په سر ودرېږه اوس که څه کېږي الحمدلله ما د پاکستان نه او دا یوازې د اخونزاده صاحب خبره نه ده لاره به کولاویږي د ثابت پاکستانیانو دپاره زه د پاکستان دپاره جنګېږم دا اخونزاده صاحب د پاکستان دپاره جنګېږو دا زما خاوره ده پاتې شوه دا خبره دې د هغه الفاظو که هغه سړی هم د دوی سړی کوم چې ما سره لایف راغلی او زما پروګرام کې هغه هم د الف خان سړی داود شاه سړی کوم چې په دوبۍ کې ناست دی هغه راډو ګډۍ چې خوله او هغه 1.5 لک روپۍ چې د اسلام آباد یادول دې ظالم کم کار ملګرو داسې کار دی کم کار الله کوي که نه الله پکې مرضي وي نو هغه څوک ایسارولی نه شي مطلب عزت او ذلت چې کم دی دا د الله په لاس کې چې کم سړي باندې د الزام لګولی بهتان لګولی او هغه سړي وله جواب ورنکو نو بیا ترې الله تپوس کوي. نو دا اخونزاده چې اوس دا کم خلک ټول لا غونډ شوي دي دا پښتانه لګیا دي چې یاره اخونزاده داسې افغانانو وهلی دی بلانکي وهلی دی ډنګري وهلی دی اخونزاده ته تاسو دا ووایئ چې داود شاه له په کوم ځای کې 1.5 لک روپۍ ورکړي دي او تا له داود شاه علي شاه کوم ځای ته دروستې ده اسلام آباد ته او کله یې دروستې ده صرف د ده نه دا تپوس وکوي بچیا چې وي بل دی خو وګوره بدنامۍ که نه او په بل باندې الزام لګې نو الله به تام شرموي. جان حبیب او دا چې کوم اخونزاده دی که نه نو دی او جان حبیب په یو ورځ خدای شرمولي هلته جان حبیب چې کوم دی ورخوړلی دي او دلته د شپې بیا ده ورخوړی دی ورځې جان حبیب چې کوم دی بیزوته شوی دی د ګریوان نه مطلب نیولی شوی دی او په دې سړک باندې تو کړی را تو کړی دی او بیا د شپې چې کوم دی په ده باندې افغانان را غونډ شوي دي او وهلی دی. زه دا نه وایم چې افغانان زما د ترور زامن دي یا مې د ماما زامن دي دا چې هر چا والی وی به زه پرې خوشحاله وم مطلب چې هر چا والی وی که عربیانو والی وی وم بس غوسه په زړه کې ده چې کوم د غول په ما باندې خوړلي دي جان حبیب سره په لایو کې دغه راغلی په لین باندې او ده دا غول خوړلي دي چې یاره داود شاه له ما 1.5 لک روپۍ ورکړي دي او بېجبي بیا وکړله دا یو 2 ځلې ما له علي شاه راوستې ده خو دا خبرې زه دلته نه کوم او دا به زه په پېښور کې کوم یاره زړه مې د باندې یخ شو جان خبیث دی مو ته وخاندي او چې پېښور ته راشي نو بیا به قسم په خدای چې زړه مې د باندې داسې یخ شو که هغه سړی چې د اور یخې وبوسي زمتلا که ته په خلکو الزامونه لګېدلی جان حبیب که د پلار دی او که نیکه دی او هغه سره د خپل کار دی که راډو ګړۍ ولوړې او که مطلب دا دی کیسیو ګړۍ ولوړې هغه ستا خپل کار دی مونږ پسې به د غول نه خوړلی مونږ د غټ الزام ولګولو والله چې د شپې مې نفتونه کړي دي مې یا الله دا سړی وشرموي ما ته بلکل هغه سړی ما ته الله شرموي دا مې ده زه په دې خبره د الله نه ډېر زیات خوشحاله جان حبیب راته الله وشرمو قسم په خدای که مونږ په دې اراده تللي چېرې مونږ به دلته دی رانیسو الله پاک چې دی شرمولو نو بس د علي شاه د مور بس دماغ وشو ورله کړو بس او دا بل ډله چې کوم دی دا د شپې خلکو را ایسار کو افغانانو را ایسار کو ولته یې سم وټکولو زه ښکاره خبره کوم زه پرې خوشحاله یم زه یم چې د خپې لاسونه یې ورله مات کړی وی نو خبرې اخونزاده چې تاسو په دې باندې هر څه کوئ تاسو په دې خو ګوره 1500 راویډیو په حق کې وکړئ خو ما پسې دی تهمت تړلی و په ما الزام لګولی زه په ډېر زیات خوشحاله یم
سم کار یې ورسره کړی دی یاره بالکل د نر زامن تا په دې باندې تهمت ولګولو شا د 1.5 لک روپۍ ورکړي دي ما د علي شاه چې دې خو ګوره سم در باندې لاړه مې در باندې داسې یخ شو قسم په خدای ټټر مې در باندې یخ شو تاسو دا سوچ وکړئ دا واورئ ښه دا ډېر اهم خبرې دي چې کړی چا دی کړی چا دی دې سړي کړی دی دا سړی چې کوم دی دا په دوبۍ کې ناست دی اواز هم درسي کنه اواز درسي کنه او بالکل کولاو راځي خان چاچا جی جان حبیب دا تاسو سره چې موږ کومه پرون خبرې کړې کنه داود شاه نه داود شاه او دا وشو صحیح ده او بل سنیا شاه دا رمی مونږ پیسې خوري د سره مو 1.5 لک روپۍ دي ها د وشا سره داود شاه سره مو 1.5 لک روپۍ د مونږ پېښور ته خسته کنه ها د مونږ خسته خدا اوس شانور بیا په سوشل میډیا دوکنه راځه دې باندې بیا په خبر کې کب لګو اوري به لګي دا ډم ناسته دا اوري سکه اوري لګي دا هغه مو ناسته دا لا پکې بلا 1.5 لک روپۍ دا ظالمانو پیسې څکړي نن دې زیشان دې څه وای کاسي دې څه وای هغه د سیک بچي هندو بچي دوشا دا دې بل پلان راوځو سونیا شاه دا دې بل پلان راوځو بالکل اپریشن مې کوخه زه سره ملاو شو علي شاه دوا ځله دور سره ملاو کړم پلان بات تر اوسته و زه سره ملاو کړم او د ما تر کومه ودې کړي په ودو من دا لاړ نړو ډېر مان اخري کې پټ شو یعنی دله خو دله ده وسره د اوسم نه وچ کا مخته ورځه کې موته وی کنه مسجد ورځه کې نو بیا بوزوي چې تاسو راغ کار وکړي چې مطلب دا سره گرفتاری ډارې کنه ماته تاسو گرفتارو مې ته چوال جن حبیب ته هغه گرفتار کا زه په ایمان پوهېږم زبدي بل سرکار نو کو دانه د وجلو قابل نه دي دا صرف د نیر د غو په کوي جامو غونته به سندما دا ګیره به مولا پاکوم او دا انډیا کې چې کم نهر ده کنه گنگا جم نه غلطه به بوت دا غلطه دا هندو دا نه سنت دا نه سنت خدای باندې یقینو کوي دا د ځان ثابت کی دا دوشا چې دا سنت دې شوی دي کنه الا کا بس خان د دې مې سخت بد لګي تا خان دا ډېر سخت بد لګي دا کسي دی ټول باندې ور لګي پرې چې دا خامخ پلار ناس ده نن په خوشاله کې د خیر سره میر بادشاہ و نه ریږي دا مور دا غړي دا د علي شاه د مور او د داود شاه او د الف خان خپل سړی دی دا چې سوي لګیا دي کنه دا د دوی خپل سړی دا وګورئ بیا یو پیژنې دوبۍ کې چې کم خلک دي هغه د سره مو 1.5 لک روپۍ دي ها خبر وي داود شاه سره مو 1.5 لک روپۍ د مونږ پېښور ته خسته کنه راځه دې باندې بیا په خبر کې کب لګو اوري به لګي دا ډم ناسته دا اوري سکه اوري لګي دا لا پکې بلا 1.5 لک روپۍ دا ظالمانو پیسې څکړي نن دې زیشان دې څه وای کاسي دې څه وای هغه د سیک بچي هندو بچي دوشا علي شاه دوا ځله دور سره ملاو کړم پلان بات تر اوسته و زه سره ملاو کړم دا دې بل پلان راوځو سونیا شاه دا دې بل پلان راوځو بالکل اپریشن مې کوي دا چې سوي لګیا دي کنه دا د دوی خپل سړی و سوچو کوي دوشا هغه دا دی چې کم کور ته درغلې او کنه هغه اسلام آباد ته خلنو دا تاسو هغه یار دا دی حالانکه دې زما صفت کړي د عالم خان بچي خدا خونزاده صاحب دا وګورئ دا خونزاده دی تاسو واورئ دا هغه وجه سره دیو دا تبعی کرتا چې د هر پاکستانی هر پښتون ذلت ته دیو په انتظار ناست دا د الف خان ډرامه دا لارو بر والا ډرامه دا او دا ما باندې کړو به غیرتی باندې کې کنه دا ور دا د سرور د چې کم د ځان ورځي لګي خپل بچي ورځي لګي خپل خاندان ورځي لګي دې متعلق رعایت په یو شروط په یو قانون دینے والا بھی هغه به غیرت انسان دی چې هغه خبره مو ته پتا شو باندې دا هغه بے غیرت انسان دی دا الف خان زاده سید محمود سره زیاتې شوی دی ظلم شوی دی د یو پښتون سره ظلم شوی دی زه چې تاسو ته دا منافق دی د دې رونه چې کوم دی دا چې کوي دا د آرمي سوال نه پیدا کیږي چې آرمي والا سړی دا په اصل کې غدار او منافق پیدا شي اخونزاده محمود صاحب
ستا روپیوال میک ته دې نه یاد کړې ټول روپیوال میکونه یاد کړې زه یادوم ټول یادوم څوک پکې صدر دی د پی ټی آی څوک پکې پلان کې دی بس بڑی دی وهاوا سفیر سره ملاو شو سفیر سره مې وکړو دا ما داو او شرطه کار کوي لګا د یو شی چې خدای کېږي لګا دا د دولت پاکستان کو نه دی ډیره کې پیزیش کسان کم خلک چې حقیقت مې نه کوونکی دی هغه خونزاده صاحب لا نه د شرمولو کوشش کوي یو پکې دام ویلې وهله به ودانه د کافر بچی دی وی وهله به خو ویډیو به دې نه جوړو یو منی نو بل درانه کوتا دوشا وای دوشا کستا ذات کې څوک نری کنا الف خان شیرپاو تا ته ویم ستا مازغو پیچونه خراب شي درته نسل ویم چې چرسو چې لمس آیستس مسمول دار شي کم نسل نه تعلق لري ظالما دا خونزاده دی دا وګور دا خونزاده دی خونزاده تاسو ته کوي او عبدل کو رانا پاکستان سید الله پاک پروردگار شرف الله دا هغه سړی دی چې د کم متعلق دا دوشا لګیا یو دا اخونزاده سید محمود صاحب چې دی دا یې راګیرولو لپاره یو غلط سوچ خرشا یو طرف ته پښتون مری لګیا دی یو طرف ته خیبر پښتونخوا زما دی روجه ټکولې کېږي بې غیرته ډمه تاسو ما واورول کنه دا څوک دوشا دا وایه ته راوله اخونزاده صاحب په خپل دی هغه باندې چې اخونزاده صاحب داسې خبره کړله بل طرف ته دا کې لګي زما وجود اور کوي کېدای شي الف خان شیرپاو ما بخله دا تو دی پوزه ما بخله د دې ځمکې دشمني والله کې وبخم د دې جنډې دشمني نه بخم چې د دې فوج دشمني نه بخم زبې پرچی قربانو ما او ته پلانینګ جوړې د شیطانت د حرام کو زما کلیوال زما پښتون هغه پسې دا بې غیرته کنجران را پاسه پخپله ووایه کنه څه چې در سره شته چې ویډیو جوړه کړي ورپسې ټلیفونو کې خیال کوه دا ونه کې خیال کوه ډیلیټ کا څومره کسان دا بلیک میل کړه خدای دې تباه کا دا خونزاده محمود صاحب په خلاف یو سپی یو دم یو کنجر دا مګور ته منافق که زه درته نه ووایم د هر د خیبر پښتونخوا پښتون په تا باندې دا قرض پاتې شو دا کوم چې تا په دې بې غیرته باندې دا وویل چې دا اخونزاده صاحب ویلي اخونزاده صاحب کلم دومره سپک نه دی پاتې شوی اخونزاده دی که نه اخونزاده د ورځې جان حبیب چې کوم دی بیزته شوی دی او بیا د شپې چې کوم دی په ده باندې افغانان دا غونډ شوي دي او وهلی دی دا چې هر چا والی وی به زه پرې خوشحاله وم داسې کچه خبره څنګه چې دوشا الف خان استا ډیسیکټري وکړله ستاسو کار نور څه دی څوک چې په حق روانې د پښتو دپاره هغه راکاږه پوهه خدا ټول چکر د پیسو د روپو دی او بل دې خبر لرالم چې زما غلط فهمي وه کومه زما لکه شک و هغه په یقین کې بدل شو ما په ډېر زیات سوچ هم کړی دی لکه ما په پوره یو ورځ سوچ کړی و چېرې دا اخونزاده دی که نه دی جان حبیب چې کوم دا پیج دی نو دا ما پوره سرچ کړی و دا هم باقاعده ما سرچ کړی و ما پکې دا ویډیو راویستله چې کومه ویډیو وختي جان حبیب راوویسته داود شاه نه داود شاه مې مونه پیسې خوړې ده سره مو 1.5 لک روپۍ دي ها داود شاه سره مو 1.5 لک روپۍ د مونه پېښور کې وخسته یې کنه زه سره ملاو شوم علي شاه 007 سره واز ځلې دور سره ملاو کړی اسلام آباد ته راوستې و زه سره ملاو کړم دې پسې ګرځېدم پکې چېرې زه دا ویډیو راوباسم او زه وګورم چېرې دا سړی حقیقت کې دا خونزاده دی او که نه دی لکه دا زه چا بس غلط کړم جان حبیب سره په لایو باندې خونزاده راغلی او هغه دا خبرې کړې وي او خدای شته چې زه بس په دې شک کې ومه چې دا نو هغه ما هم یو نظر کتلی و دا لایو ما کتلی وه دا چې کومه د دې کس وه بس لږ ټایم پکې تېر شو بس ذهن زمونږ دونه کار نه کوي نو زما پې بس شک مې پې و خو لکه دا دغه مې نو چېرې دا هغه نه دی یو جان حبیب ته زه دا دغه کومه چې ته پکې ګوره الف خان ډکې ډکې مه کوه ګوره ته پکې دوی مه یادوه دا خلک ګوره دوی سره زما دا زه د دې نه جدا سړی یم زه ته کلمه تېروم او زه ته قسم خورم ته کلمه دا تېروم چې لا اله الا الله محمد رسول الله
که زما دا په زړه کې وه چې زه تا قصدن آمدن یادومه نو ما د خدای تباه او برباد کی ما د خدای د ټولو بچو نه خلاص کی که زما دا په زړه کې وه چې زه تا قصدن آمدن یادومه بس زه په غلط فهمۍ کې ما ویلي دي ما هغه سړی چې کوم وختي جان ابي ویډیو کې په لایو کې بالکل ته ما مخکې نه لیدلی صرف دغه د وهلو چې کومه ستا ویډیو وایرل شوې ده او دا راغلی ده نو دا مې بس کتلې ده ما ویل چېرې دا خو هغه نه دی دا خو اخونزاده نه دی دا خو بل دی نو تا سره زما مخکې مطلب ستا ویډیو ما کتلې نه وه لکه زما نه دا غلطي وشوله چې ما په تا باندې الزام ولګو دغه سړي کړی دی او د ده نه دا سزا دی الله دله ورکړي او تا باندې چې کوم دا الزام ما لګولی دا ما په غلط فهمۍ کې لګولی اخونزاده به یې ته ووایم چې یاره ګورې ته مطلب خفه نه شي په حق کې جان بوجھ کې دا خبره نه ده کړې او دا د هغه کم اصل چې کومه بې غیرته ادوس خبیث نه و چې جان حبیب سره په دې غلی او کنجر هغه د غول غوشان خوړلي وو بس دغه مې ستا کتلې وه او هغه مې د هغه کتلې وه هغه چې کله مې مخکې کومه کتلې وه هغه مې د ذهن نه وتې وه مې بیا کله د جان حبیب په دې ویډیو کې ولیدو هغه کسه نو الریډي ته خو مې لیدلی وې نو بس بیا مې یقین دا سړی بل دی او هغه بل دی زه د خور مال دی په کمال وم د چنګیز ویا د خور دا ټینګ کوستی ورک شه د کنجرې بچیا